اتعرف ملخ الاخن من معه 3 قندولات چا سره درې دغوي في احدها ساغات وفي الثانية پیتات وفي الثالث مختلفات ويدور في السكك خسوك ذردي ويقول لكل امرأة خرورك ومورك وطرورك ولا يخرج من المسجد الا بضرب الكوتك پټول جماعت قبضه دي کوړي کې اوسم ډېر خونان دي حالانکه جماعت کې لس طالبان دي رکې دي شي لیکن خون ظالم نه پری دي د کلی روټي جمع کوي او به په میخ والا باندې خرڅي او پیسې جمع کوي او ټکه سبق نه وي دي ته وي اخن الاخن من معه 3 قندولات في احدها ساغات وفي الثانية پیتات وفي الثالثة مختلفات ويدور في السكك ويقول لكل امرأة خرورك وسوك خوري وسوك موري وسوك تروري ولا يخرج من المسجد إلا بضرب الكوتك وعلى كل حال